د ترکیې لاس ښايسته مالونو په 2023 کال کې وش غلط سوم د ترکیې لاس ښايسته اداکاراني په 2023 کال کې دا اداکاراني د ګوګل لخوا ټاکل شوې کدی کې کومه یو بدرنګ هغه ته مونږ لری کوو ملګرو دا ویډیو موږ د تنس په ډول جوړه کړې نو په چا باندې د رشخن وهلو لپاره نو هیله ده چې جدي منیسئ نو دا ویډیو تر پایه راسره کوئ لایک شیر کول مو هېر نشي راځئ چې شروع کوو ویډیو نمبر لس هیزل کایا واو بیوټیفول هیزل کایا په 1990 کال کې د ترکیې په کونیا کې پیدا شوې کونیا د یو خار نوم ده او دا د خوږ مرچ سیریال اداکاره ده او د لسو اداکارانو په لیست کې په لسم نمبر کې ځای لري نمبر نه اسرا بلګیس دا د ارطغرل سیریال اداکاره ده او په 1999 کال کې د ترکیې په انکره کې پیدا شوې او دا د ارطغرل سیریال څخه ډېره زیاته مشهوره شوله او د ارت آف لوف په نوم تاسو د دې یو نوی فلم کتلی شئ نمبر اتو میلس سیزن دا هم یو ترکی موډل او اداکاره ده په 1999 کال کې د ترکیې په استنبول کې پیدا شوې او د ښایسته اداکارانو په لیست کې په اتم نمبر کې ځای لري نمبر و مړه په اووم نمبر کې دا څه شی ښیښې نو راځئ په اووم نمبر کې آیسا ایسینګ دو د دې سترګې بیا نو ډېره ښایسته دي د یو دېرش کلو ده د دې او د بلې تر منځ نو څومره توپیر دی وګورئ نمبر شپږ او دا نو څه بګوی په کې ښې د دې پر ځای موږ راخلو بیر انسان دا هم زیات عمر لري مګر د هغې بلې نه خو ښه ده او د ترکیې په انکره کې پیدا شوی نمبر پنځه نسلحان اتاګل په پنځم نمبر کې دغه اداکاره ځای لري په 1999 کال کې پیدا شوې او د 2015 کال راهیسې اداکاري پیل کړې ده نمبر څلور الینا بوز دا په 1999 کال کې د روسیې په مسکو کې زیږیدلې او اداکاری په ترکیه کې په 2013 کال کې پیل کړه او د ښایسته اداکارانو په لیست کې په څلورم نمبر کې ځای لري نمبر درې اوزګی یاګیز نایس دا په 1999 کال کې په استنبول کې پیدا شوې اوس مهال یې عمر 28 کاله دی او په 2013 کال کې په اداکاری پیل کړی نمبر دوه مریم اوزورلی دا یوه جرمن او ترکی موډل او اداکاره ده اوس مهال د 30 کلو ده او په جرمن کې پیدا شوې نمبر یو هانډی ارسل هانډی د ترکیې تر ټولو ښایسته اداکاره ده په 1993 کال کې په بندرما ښار کې پیدا شوې او په انسټاګرام کې د 10 میلیونه زیات مینوال لري نو په دې کې ستاسو د خوښې اداکاره څوک وه په کومنټ کې ضرور وایئ الحیات آنلاین خدمتونه ملګرو په الحیات آنلاین خدمتونو کې د پاسپورت آنلاین نوم لیکنه کولی شئ او د ویزو آنلاین نوم لیکنه کولی شئ همداسې د الکترونیکي تذکیرو آنلاین فارم ډکول د نړۍ د هر هیواد ویزې ټیکټونه د آنلاین سکالرشپونو سهولت پکې موجود دی پته جلال آباد ښار ملنګ جان واټ شمسترین تجارتي مرکز څلورم منزل 420 نمبر دفتر او د اړیکو واټس اپ شمیره تاسو ته په سکرین باندې ښکاري